خوند اخلم شراب د محبت سکمه، خون اخلم وینه د نفرت سکمه او زه د محبت د باغ مالیار یمه، رس د سرو ګلونو په حکمت سکمه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. اکبر علي خان یوسف زه یمه د لیکوال ادبي تړون نه د خپلو یوټیوب او د فیسبوک د خوږو مینوالو او پښتنو ملګرو سره نن در سره یو څو غزلې بیا د عقاب بنیري صاحب د دې کتاب تخنونکي احساسات نه شریکومه. عقاب صاحب لیکي چې زما د عمر سره سمه یاره، زما ملګري زما غمه یاره، سترګې مې نم مری مې غریو ونیسي چې دې ظلمونه یادومه یاره. زما د عمر سره سمه یاره، زما ملګریه زما غمه یاره، سترګې مې نم مری مې غریو ونیسي چې دې ظلمونه یادومه یاره. او چې زما ناسته په تا بوج جوړیږي، چې زما ناسته په تا بوج جوړیږي، بیا د محفل نه دې وځمه یاره. او ستا ستمونه مې شمارل جړل مې په ټوله لاره چې راتلمه یاره. ستا ستمونه مې شمارل جړل مې په ټوله لاره چې راتلمه یاره. او د کار روزګار نه هم وتلی ومه. عقاب صاحب لیکي چې د کار روزګار نه هم وتلی ومه، عقاب په ځان چې پوهېدمه یاره. زما د عمر سره سمه یاره، زما ملګریه زما غمه یاره. یو بل غزل عقاب صاحب لیکلی دی، ډېر خوږ غزل دی، دا هم واورئ. سوځمه هر څه سېزم ځان سېزم، سوځمه هر څه سېزم ځان سېزمه، او نښې د یار سېزمه ارمان سېزم. زه چې د دنیا ناکړدو وسومه، زه چې د دنیا ناکړدو وسومه، زه هم ناکړدې د دې جهان سېزم. سوځمه هر څه سېزمه ځان سېزم، نښې د یار سېزمه ارمان سېزم. زه چې د دنیا ناکړدو وسومه، زه هم ناکړدې د دې جهان سېزم. او بدو رواجونو زړونه وسېزل. عقاب صاحب وایي چې بدو رواجونو زړونه وسېزل، بد سېزم د بدو خاوندان سېزم. بدو رواجونو زړونه وسېزل، بد سېزم د بدو خاوندان سېزم. او نشته د دیدن خواږه نصیب کې مې زم راځم هسې غمازیان سېزم. او زه په محبت باندې یقین لرم، زه په محبت باندې یقین لرم، سېزم نفرتونه هر زمان سېزم. او څنګه د عظمت جذبه عقاب لرم، څنګه د عظمت جذبه عقاب لرم، خاندم لکه شمه چې خپل ځان سېزم. نو سوځمه هر څه سېزمه ځان سېزمه، او نښې د یار سېزمه ارمان سېزم. ډېره مننه، ښاده باد او خوشحاله اوسئ. ټولو پښتنو ته دې ډالۍ وي. یو جهان مننه.